قدرمنو عزتمنو الله دې نه کوي که چیرې خدا ناخسته کله د یو ځوان په زړه کې د زنا فکر او سوچ راځي، کله د ده زړه وغواړي، د ده نفس وغواړي چې په ده زنا او بدکاري وکړي، نو د ده لپاره پکار ده چې دغه لږ خبرې د ځانه سره کښېږدي، په موبایل کې دې وساتي، ژر د ژره جره اخي اورئ دي. پیغمبر علیه الصلاة وسلام فرمایي چې ای د مسلمانانو جماعت، تاسې د زنا او بدکاري څخه ځان وساتئ، ځکه چې کم څوک زنا او بدکاري کوي 6 رنګه سزاوې الله هغو ته ورکوي. 3 قسمه سزاوې په دنیا کې او 3 قسمه سزاوې په آخرت کې. په دنیا کې به د مخ څخه نور ختم سي چې هر څو کریمان استعمال کړي، هر څو میکاپ استعمال کړي، لیکن ستا د مخه څخه به هغه د ایمان نور ختم سي. په عمر کې به بې برکتي راشي، همیشه به په فقر او تنګدستي کې مبتلا وي، همیشه به دغسې غریب او مسکین. دنیا به لري، کورپتي عرپتي به وي، لیکن د هغه باوجود به دی غریب او مسکین وي. د ده د ژوند به د یو فقیر مسکین ژوند بهتره وي، غوره به وي. او 3 سزاوې به الله په آخرت کې ورکوي. الله به پر ده ناراضه وي، ورته غصه به وي، په سخته طریقه سره، په بده طریقه سره به د ده څه حساب اخلي او ده ته به په دوژخ کې عذاب ورکوي. نو قدرمنو د دې څه ځان وژغورئ، ځان ځینې وساتئ، کنې دنیا به مې هم خرابه وي، آخرت به مې هم خراب.